لوري إلدانا نمديم هو كنا موري أرجمان مدى بلار نمو دكم مالقري منو لوري هاغلات روسا ما شوم دي نازفي موري استاس بفكر دا سمدا أخو مابا برنا وباسي بولا دا كده شو ويجي سنگا دا سكابي بولا دا زما پا كيسا كي مواسا پيلر زيني تدا بيروناني بلي دي بالاخره په دام کې ګیر شوې خپلواک اسکندر پرې مې ده نور مې مزوره و په ولاته همدلته راغلی یم چې له تا سره ما وینه وکړم رحمة خنجلي په خوښنه سره مو میرمن فوندال لاس ورکړه ښاغلی او دغه د خبر اسکندر کبیر ته نشم وایده نو تاسو خپل ورته ووایه وکیل صاحب دومره ژر زما د ضمانت برات راغی که څنګه ښاغلیه زه د هغې له امله نه یم راغلی زه به دباندې په تمه اوسم اوس نو تاسو یو بل سره خبرې وکړئ څه شوي دي ښاغلیه تاسو خو دلته اوسایئ که نه مدیر صاحب دا هم ویل چې خپله تاسو باندې پام کوي خیر دی ویس نن به لږ سخته وي خو له دې موضوع نه تاسو بیخي ډاډه اوسئ ښاغلیه شکر مه څنګه دی وکیل صاحب تا ته د دې لپاره پیسې درکوم چې ژر مې له دې ځای خلاص کړې د دې لپاره نه چې تر ابده پورې دلته پاتې شم کمه وخت پیدا کړو ډاکټر ته به یو ځلې ځان وښایې ښاغلیه شکر مه اوس څنګه دی کمه وخت پیدا کړو یو ځلې به ډاکټر ته ځان ور وښایې ته مې د شکر د پوښتنې لپاره تر دې ځای راغلی ته ډاکټر یې او که وکیل یې داسې پوښتنې کوې ښاغلیه یوه ډېره بده پېښه شوې ده څه شوې وویلې راته ډېر سخت دی خو له بده مرغه چې میرمن فوندامه له لاسه ورکړه څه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 څ
چه هاگه واشلا؟
رئیس هم له هغې جلۍ ډزې وکړې. کاظم نه پوهېده چې هغه جلۍ ده، هغه هم ډزې پرې وکړې. تا ته چا ویلي وو چې هلته لاړ شه؟ موږ ته خو خبر راغی چې اسکندر هم په هغه کور کې اوسېږي. چا درته خبر درکړی و؟ زه څه خبر یم رئیسا. کله چې نوی خبر نو بیا ولې هلته لاړې ماماتي؟ رئیسا پته خو بیخي سمه وه ماماتي. اسکندر مړ نه شو، لور یې ووژل شوه. څه کېږي چې هغه جلۍ ووژل شوه؟ هره ورځ خو به زرګونه انسانان مري. ته څه وایې؟ زه پوه نه شوم رئیسا. موږ خپله مرباندې خفه یو، خو څه وکړو؟ ما اسکندر سره ژمنه کړې وه چې زما تر ژوندي پاتې کېدو پورې ستا لورمند هېڅ هم نه کېږي. تا له اسکندر سره ولې ژمنه کړې وه رئیسا؟ هغه زموږ تر ټولو لوی دښمن دی. اسکندر راغی او ماته یې وویل چې لور مې تا ته امانت ده، زه به تا ته خپله هغه پته درکړم. فیلر، اسرائیلي، داوود، توران، دا ټول خلک همالته سره یو ځای کېږي او زه باید هلته لاړ وم. رئیس، دغه بېشرف په خبره باور مه کوه. دا مهمه نه ده چې هغه څوک دی، زه یې پروا نه لرم. نو اوس ته راته ووایه چې زه باید څه وکړم. رئیس، که زه پوهېدای چې تا ورسره ژمنه کړې نو زه د اسکندر کور ته ورتلم. ومې ویل چې له دولتي کارونو تېر شه، خو تا هر کار کې چوکې کړې دي، پوه شوې؟ دولت سره لوبې نه کېږي. رئیسا، ما اسکندر ته وسپاره چې په مرمۍ مې ولي ته وم بېغمه شي او هغه هم زه د دې هر څه لپاره تیار یم. عبدالله خو هم غلطي کړې وه چې ستا خسر یې په مرمۍ وویشت، خو هر څه یې په ناپوهي کې کړي ول. سمه ده، زه خو دا نه وایم چې کاظم ښه کار کړی، خو اوس خبره له خبره تېره شوې. ښه نو ستاسو امر او لارښوونه څه ده ښاغلیه؟ هر څومره زر چې کېږي مال دې ځای او بسه پوش وي. کومه بله خبره هم شته چې زه پی پوه نه شم؟ نه رئیسا، له دې وروسته دولتي کارو کې به کار نه لري. رئیسا، دولت په تېښته پرېږدو که څنګه؟ سمه ده رئیسا، سمه ده، نه یې کوم. بعض ځایونه خلاص شول. رئیسه، په اصل کې یوه بله خبره هم ده، که یې ووایم نو ډېر امکان لري چې علي ماماتي یتیم شي. ووایه ماماتي، ووایه. زه په علي ماماتي پام کوم، ته ووایه. رئیسه، یوه بله خبره هم تا ته رسېدلې، آخای چی پاوری دوی خوشحاله شه. با سازمان که به شرف انسانو زما با فکر چی نوم صادق، آخوای خبر چه صادق نومی دو که کن بلسا قزل تاش. آهو، خبر شم چی اغا دزوانانو مغزه منزل. ما دا اغا مغزه پا وینو منزل رئیسا. تا اغا مواجه کنه ماماتی؟ آهو، دا کس دا مشرانو لخواه حل تلیگل شوی و زمون کس و ماماتی. ریختی آوائی رئیسا، تا سه فکر کرده چه پا هر چا بانده دزی کوی ماماتی؟ رئیسا، آقا را تا چطی خبری کوله، ما مغختل چه خبری ورنو اخلم. خو کازم زما پا خبرو سمپو نشو، تا خو پایگه چه داغه ترکی سمانه دزده. رئیسا، چه ارسه کوی ما سر وکا؟ کازم تا بس نوائی گورا. لدین او روز تا با تا هی سوگم نواشنی، زمال اجازه پرسا یو قدمم نشید لی. دا چه وده ویل پوشم رئیسا، پوشم. دیش من برکت پتاسوی.
کلا الپیر سر خبری وکا چه اسکندر لزندانه را بنوزی رئیس آقا بنو سنگ را اوزی ما تا خوی ویلی با نو باید ورمند پام وکو پوشوی هم ما تا کم سویل لری؟ نه بیا با دی اول وخلم شریکا بخنه غوارم رئیسا قازمه تا خو پرس پویده اینو بیا دیوالی اغوی وشل لکه چه تاتم کن بل چه عمر کرده ایم نه پویدم بسم داسی وشنو نه پویگم چه والی داسی او کار زمانگ نوشو واسلا ده ماتر دال پیر تا ورک ما تا پتا موسی پلارا فون دارا بنده دیره گرانه با دیره زوانه با خواره کهی باقی چلی که خود اسکندر طولی نیکلی دل که دلی دست خکاری ده چه خپلی طولی خیگرنی خپلی لور تور کردی او با دیانی زن سر ساتلی دی از می دست فکر نکوه چه او راز با اسکندر لفر دست خواه بده که گم دیر انسانانی زوره بلی دی خوز داره یم چه خواهی تروس پوهیدلی وی زما گرانی شه جانی چه او انسان دی خپل اولاد پلاسا ور کولو سمر زوره گی گرانی او زنه غوانم چه حس کل تالا لاس ور کمیشه من گولی دلتا پا تما کنوج اسکندر لزندان روزی ماما ماما تی باید یا ورز واجل شی هم داسه ندا از خونو باید زند اسکندر پلو مکی واچه بی پره دا چه دی جنازه سیختان را شیخ پلا پریکده و نیسی جاوارا باید پوشی چی لوری چا واجلی دا پا خبر پوشوی از من غچ پا خپل زای او دا اسکندر پا خپل زای نا پا هیگم چه دوی ولی پا میر منو با ندازی کبی حیث نا پا هیگم ابی اوائی چه کنه ماما تی خو قانون ددران آوائی لری خود روزا پا دینا پوهیگه چه خزو بانی دست که ولخه کار نده که پا خپلی مرمانی بانی دازی وکی نو پروانه کهوی خوکرش دی خپل دخمن پا ناموس بانی دازی کهوی کنه نو آغا تا انسان نشی ویل که ده یعنی غاڑی ووای چه ماما تی انسان نده کنه نه ماما تی هم انسان نده خو آغا موتروان خوی بیخی انسان نده پوشوه زده تا چورت وڑه اوف ماما هغه سړی تا سره څه کارونه ونه کړه اخو ته اوس هم هغه ته انسان وایې تر اوسه لا ماشومې تر څو چې خوسکی غویی کېږي څښتن به لیوانی شي جواره خبر شوای خبر شوم دیر بعد کار شوای پا خیمانی از گرطه نلری آل پیرا کازم دیر لوی غلطی کرده اسکندر خو طول خلکو تا دیر بعدی را سوالی دا خودی پیخی طولو تا آقا بیگونه او خود دومرم بیگونه نده آل پیرا بیگونه یا اسکندر لری خبره دا خیر دیوی اسکندر رئیس تا داسه ولی چی دیر زربل زندان نووزی که زما خوخوی چلی زندان نرووزی پس سر باید پا مرمی ویشتل شی خو رئیس داده کار اجازه نور کوی رئیس وایی آل پرده تر روستای هادا دا که خیخ وکی چی اسکندر پا زندان که وساتی سامادا ام
صادق تا ونی با؟ ما نه، ما مستی از هم در لسد خوشی که زده کار نشم کوله یعنی چه نشی کوله؟ اما در تا هوایل چه اقوی که زمون کسانی تا باید حقا تا نجده هم نشیم خبر پوشوی پوله دا اوز نومت هوای چه حتا سنگ نشی کوله شاقه خوشی که زکا چه اقا نور شوانده نده از سنگ مرد شوی ده مرد شوی واجل شوی ده پوله دلم داره اقوی ساله ده کسا گتا خلی آیا ورز با ساله کس ده کار جبران ور کبی اصلی خاینون سال ده د اسکندر د لور د وژلو امر مون سال ور کړی و هم داسې ده کنه نه د اسکندر لور په تیر وطنې وشل شوی ها کومه ورځ ماماتی په خطا یې سره تاونه وژني ماماتی به له دې نه وروسته هېڅ غلطي ونه کړي هغه څوک و چې صادق سره یې ستا اړیکه ټینګوله د مامدو ګلدا په نامه یو څوک و د سیمې خلکو له ډېر درناوي نه به ورته بابا ممدو وویل هغه چیرته اوسي هم په استنبول کې اوسي او هم په وان کې یو دوکان لري خو ډېر وخت په استنبول کې اوسي هغه ستاسې خپل کس دی که نه او یا هم خپلواکه دی هغه د هېچا کس هم نه دی یو ډېر صادقه او هیواد پاله او داسې څوک دی چې تل یې حق ته حق ویلي دي که چېرته صادق له منځه وړی شي نو هغه وخت بیا د ممدو نامي هم په خطر کې دی لکه څنګه چې ښکاري دا نوي کسان چې میدان ته راوتي غواړي چې ځان وښیي نو باید استخبارات هیڅ کومه ګډوډي رامنځته نه کړي او زه هم نور د تېروتنو نه ستړی شوی یم ته خپله دې په مامتي باندې پام کوه زه به کوم بل څوک د اون سال په ځای وټاکم سمه ده پوه شوم سمه ده زه ورسته درته زنګ وهم ښاغلیه چارواکو باید اړیکه نیولې وای خو تر څو چې زموږ نوبت نه وي رسېدلی اجازه اخیستل ناشونې ده ښاغلیه د میرمن فوندا د جنازې لپاره مې ډېره هڅه وکړه ښاغلیه اوس هم دا هڅه کوم چې تاسو له دې ځایه وباسم ما ته سرکان یو ور راوغواړی پلار جانه مونږ خپل مترم وکه په درې سوه لیرې اخلو اوس ته خپله وایه چې مونږ څنګه په تاسو باندې ارزانه خرڅ کړو ته غواړې چې ممدو بابا تاواني کې که څنګه نو سمه ده تاواني که مطلب مې دا دی چې تاسو خوشحاله اوسئ سلام علیکم وعلیکم سلام زه خو تاله سیرینا پیژنم ته خو هماغه یې کنه هو زه هماغه یم زویا پولاد ورور ته دې یو قهوه راوغواړه کنه کوم وړاندیزونه چې له انتالیانه راغلي ویلېږه خو مندو ماما زویا چې وایم ویلېږه نو ویلېږه دلیل مه وایه پولاد ورور راځه کینه مهرباني وکړه ته خو به د کوم کار لپاره نه یې راغلی کنه مهرباني زه خو ستاسې په لیدو ډېر زیات خوشحاله شوم وروره خو غواړم په دې پوه شوم چې دلته ستاسې د راتلو علت څه شی دی ستاسو نوم مې ډېر اورېدلی غوښتل مې واده کړم ګوره دا یې علت نشي کېدی په خدای ممدو بابا له دې نه لوی علت څه کېدی شي دارو مشه مننه کوم یو ګیلاس خو ماتم راکړه زویا کته وخت راغلی وی کنه نو ډیرې خبرې به مو کړې وای خو زه ډیره بخنه غواړم څه درته نشم ویلی یوه کلمه هم نور نشم غږېدی ولې تر ټولو ښه ځواب چوپتیا ده په خبره پوه شوې که ته راته څه ونه وایې نو سازمان به یې راته وایي او خاینان به مخکې شي سبا شپه پتا کې اواز دی او څنګه نیا له پاره ځای دی د ژوند اورازمو له همدا اوس نه وشمې
دوی خو تا ته زیان نه دی رسولی که نه لورې؟ نه پلاره، خو زه نه پلاره جیران. سالی ریشت سباش پا نه بجی لال مار سخه. دی اسپانیا را لیگا 15 اونه بارسلونا د دیپورتیو لا کرونیا پر وړاندې شنبه د لنډې یوشتمه د شپې 8:30 دقیقې په ژوندې او قانوني بڼه للمار څخه. د کارمندنې خبرتیا کابرا پروډکشن د پښتو دوبلې په برخه کې لندنیو کسانو ته اړتیا لري. ښځینه دوبلرانې چې لږ تر لږه له 12 ټولګي څخه فارغې او په پښتو ژبه بشپړ واک ولري. د لا زیاتو معلوماتو لپاره له 0 8 8 2 9 3 9 شمېرې سره اړیکه ټینګه کړئ. سمه ده، زه به خبرې وکم، خو څه وایم زه نه پوهیږم. که د سازمان په ضد کوم څه وایم کنه، نو سازمان درته خاین وایي. که چیرته موږ دولت ته خدای مکړه دولت ته څه وایو، نو دولت تا په څلور مذهبونو کافر ثابتوي. او که خوارکۍ ملت څه وایي څوک یې اوري که څنګه؟ د خوارکۍ ملت به یو ورځ له منځه لاړ شي. خو ښه به دا وي چې ملت کوم څه ونه وایي، د دې لپاره چې هر څوک د ملت په مرګ راضي دي. زه نه یم، خو په دې نه یم خوښ چې سازمان د داسې یو ځای واوسي چې د خلکو د ارادې غوښتنه وي. څوک نو په دې خوښ دی؟ د اوسني خلک سره له دې چې په خپل خدای او رسول ایمان لري، خو بیا هم رښتیا نه وایي، همداسې نه ده؟ او ته د سیمې د خلکو له دیانت څخه خبر یې پوله دلمداره؟ نه، نه یې خبر. خو دې بدبختۍ په دې 26 کالو کې د خلکو ایمان او دین له وینو سره یو ځای په وینو وینځل شوی. د لالا زاری په نامه یوه میرمنه ده. هو، هسې خو و، بس لږ یې ځلا ورکړه، ویې سولوله او د دوکان په مخ کې یې کېښوده. له تا سره یې لیدلی دي؟ تر اوسه خو نه، هرومرو به یې سره وګوري. د هغې په وړاندې به م څه پوسې؟ هو، څه به وایم نو، هغه خو یوه کڼه ښځه ده، پرته له خپل سورني بل هېڅ شی هم نه اوري. په خبره پوه شوې پوله ده؟ هم دی خلکو صادق قزل تاش خوش دا ته څه وای؟ وای وای وای، زه پوهیږم چې تا هغه سره اړیکه لرله. له همدې امله می غوښتل چې تا سره وګورم. که غواړی یو ساتون که درکم چې شپه ورځ در باندې پام وکړي تر څو تاسو کوم خطر کې ونه اوسئ. ورور جانه، ژوندی اوسئ ډیره مننه کوم. خدای دې له تا راضي وي پولاده زویه. افسوس په دې ځوانانو چې وژل کېږي. ښه به وي چې د هغو پر ځای زه خپله وژل شم، خو هغوی دې نه وژل کېږي. اوس جان وروره، میټروپول تاسو دواړو ته مقام ډېر مناسب ګڼي، نو ځکه یې وټاکلی. تاسو ته بریالیتوب غواړم. مننه کوم، زه به نه تاسو او نه هم د رهبری مقام نه هیله کړم. د میټروپول تر ټولو ښکاره ځانګړتیاوې پوهیږي څه دي؟ او همدارنګه امپریالیستي لارې دومره ډېرې زیاتې دي چې په دې وخت کې په اسانۍ سره کولی شي یو انقلابي خپل جاسوس وښیي. انقلابي د جګړې په ډګر کې یوازې د انقلاب او خپلې رهبری په اړه فکر کوي، خو اوس په دې کې ډېرې لارې چارې هم شته دي. له تا نه غواړم چې یوازې د انقلاب په اړه فکر وکړې او په دې لارې کې هیڅ ډول کوښښ نه درېغ ونه کړې. ښه، نو تاسو څه امر کوئ؟ زموږ له ملګري صادق نه خبر شوئ؟ ها، غواړم چې د خپل د انقلابي ملګري د جنازې لپاره شانداره مراسم ونیسو. غاچ وروسته له مراسمو څخه واخلو او که مخکې له مراسمو څخه یې واخلو؟ تر یو څه وخت به غاچ نه اخلو، تر څو چې کېدای شي قرباني به ورکو. هر وخت چې مو قرباني ورکړه نو د سولې یو پیغام به ورکو. زموږ خبرې باید تل سوله ییزې وي، کارونه مو باید تل مبارزه وسي، او همدارنګه د کردانو له پانګوالو سره به وګورو. پوه شوئ؟ هر چا چې زموږ رهبري ومنله نو ښه، او که نه نو وبه یې وژنو. او که هغوی زموږ خلکو ته خدمت ونه کړ نو باید له منځه یې ویسو. او موږ داسې جنازې ته اړتیا لرو چې ګڼه ګوڼه پکې وي.
خدای رضا و امر سه. مسار کانا مال دیزه زرو باسا اشپه محالی اولاره بانه فکر بکا کارتیاوانو زندانو بسوازا پا خبرم پوشه بینره با خو مال دیزه و باسا نده خدای رضا با جوانده وسی سبا دو رزی پا دینی مسائلو بنده نپویگی او پا هر علم بنده نپویگی نو ده حق و کسان نو چی پویگی پختنه وکرید پا آخر زمانه که چه تو قاضی شی البته ده چه بیزای فیصله او کی فقط زبه بغیر سکین ده پختنه هم آسانه ده هم بیر سخته تاست راجه ده ده صحت شکر سنگ ادا کو دروختیا کچیر تا من ده صحت شکرانه ادا کول امکان نلری درن لار سبا دی ورځی لس بجې ما اینجا هستیم و می رویم با گوشه های دور دست افتش با آواز میلیون ها شهروند کشور را بازتاب دهیم رئیس جمهور به صد روزش صد کار نکرد لبدخشان نه تر هرات او لبلخ نه تر کندهار وارو چه تاسو خبری وکړی د خپل راتلونکي او ولسواکۍ په اړه د ولایتي شورا وکیلانو څلوېښت لک روپیو په بل باندې ځان خرڅ کړی و نیز از داشتن یک پارلمان بر راستی نماینده د خلکو غږ هر سه شنبه د شپې یوولس بجې له لمر څخه اراکوزیا رادیو له اسلامي ټولنیزو او تفریحي خبرونو سره ګړای کرا او پر وخت خبر اراکوزیا پل پل تر تاسو اراکوزیا نوی اشاریه دریس از همه شما سپاسگزاری میکنم اطفالی که در یفته معرفی شد بر شام تکی ایثار خریدید اطفال دیگه هستند که منتظر به کمک شما با 13-13 با تماس شوید زندگی یک طفل را نجات دهید خاغل داوت ما غوختل چه در تو وایم ماماتی چه کل اسکندر کورتا ورطا زیمو غوختلا تمو سرابالتا بیکا سنگا بلوتا زنه پویدلم چې اسکندر کور دی اکل چې ورغلم نو پوښوم خپل اسکندر مو وشل وکړه له خوره کلور سره مسکرو خاغله دا وتی وړی رلوې پیښه وشوه کله چې زما ماتي سره هغه کور ته ننوتم نو هغه جلی مړه و بیرته ستا به فکر چې اسکندر د خپل لور په غم کې دی او کنه عزیز اسکندر په غم کې نه یم یوازې مې غوښتل چې تاسو ته خبر درکم اوس نو یا خوبا مامات همری او یا هم سکندر کما بلا لاره نشتا بیلو تا بخیر اخلای خوشحال اوسه زوی زرکاو یو قهوه راوړا تاسو څنګه غواړی برته لبوري دی بی بخیر اله میرمن لاله خوشحال اوسه ما غوښتل چې د ټولو کوردی د یاسپارانو سره ووینم لدی عمل راغلم چې تاسو له نظر خبره شم لورې زه خود کوردانو په اړه معلومات لرم په دې پوه شم خو په دې دوه کلمه د هیڅ پوه نشوم د یاسپوران چا تا ویل کیگی چلی کردستان بار بی حقا چوک چلی یه واتا لری بی نو بیا تاسو غلط زای تراغلی میرمنی تا کم بل چا تا ورشه دا حقا زای ندا سمه دا زخو خپل حیوات کی اوسم ده خدای شکر دای چه زخو خپل وطن کی خوشحالیم
او که د ترکیه په کوم بل ځای کې وسوم بیا هم ډیر خوشاله یم. هم دستاسو په سیر خلکو له امله خو زموږ دا ټول خلک رنځيږي. ډیر ښکاله کیږي چې تاسو خلک هم داسې ځوروي. اوس راغلی چې ما ګناهګار وګڼې. ګوره میرمن لالې، د ترکیه ځینې دولتونو او نورو ښایي خطاګانې کړې وي او که نه، کیدای شي چې ترکیه ورونو او یا هم کیدای شي کوردي ورونو داسې ډېرې غلطیانې کړې وي، خو نه کوم کرد او نه هم کوم ترک او یا هم کوم کرد او یا هم کوم ترکی داسې غلطي کړې چې هغه د جبران وړ نه وي. او تاسو تل هم دا مسله سره ګډوئ، هغوی لکه ورونه غوندې دي. د څه شي ورونه؟ ستاسې په فکر دا ورورولۍ ده، خو زه فکر کوم چې پرته له قومه بلې چا ته ورور نشو ویلی. په ښار کې ټول خلک کردانو ته په بد نظر ګوري، همداسې نه ده؟ د دویمې درجې خلکو په نظر ورته ګوري، په کار یې نه ګماري، خپله لور نه ورکوي، خپل کور ورباندې نه خرڅوي. زه خو هیڅکله هم په ژوند کې د دوهمې جرګې خلک ورته نه وایم، او نه مې چاته د دوهمې درجې په ویلو سره سپکاوی کړی. تاسو چې کنه د دولت منځ کې د ملي خاینانو سره هیڅ کوم توپیر نه لرئ، پوه شوې؟ نو بیا ستاسې لمسی ولې یو انقلابي دی؟ که یې حق نه وای خوړل شوی که نه، بیا د لمسی ولې غره ته پورته کېده؟ زه دا نه وایم چې حق نه دی خوړل شوی، خو بیا هم په دې کومه غلطي نشته. خو دا هم نه وایم چې لمسی مې هیڅ ښه کار نه دی کړی. تر اوسه چپه لاره چا سمه کړې ده چې تاسو یې سموې میرمن لالې؟ زوی جانه، زموږ میلمه اوس تلونکی ده، قهوه به کوم بل وخت وڅکې. تا تلیفونک دلته دې راشي رئیسا؟ نه، زه ذات ته دې ورشي، ورته دې وایي چې زه غواړم ورسره ووینم. رئیس، هغه بې شرف دالی ماماتي په تخت کې او صحیح ویل، ته خو په دې پوهېږې ماماتي، که دا مسله پای ته ونه رسیږي نو ډېرې وینې به توی شي. سمه ده، هر څه چې ته وایې رئیسا. جان محمد، د ما هم تر اوسه پورې پنځه هګۍ مې ټوټې کړې دي او یوازې دوه هګۍ نورې پاتې دي، پوستونه یې تیز تکړه. جان محمد، دا یو دانه یو مړۍ کېږي، همداسې؟ هو. دا د یو کس لپاره ده؟ نه، یو کس دا چې ټول وخوري. خو سبا ما راز راز پخلی شپږ بجې او دېرش دقیقې للمر څخه. د اسپانیا را لیگا 15مه اونۍ، بارسلونا د دیپورتیوو لا کرونیا پر وړاندې شنبه د لنډې 28مه د شپې 8:30 دقیقې په ژوندۍ او قانوني بڼه له لمر څخه. بس د پورته شنو لازمه تر راکا بیړه وکړه. ورا او در کوم کې سیریالونه دل مرسه. Yeah.
خوشینی یم. ته خو خی کنه. له دې ځایه باید ووزم. اوس نوره باید لاړه شي. څنګه به له دې ځایه وزي؟ ته یوازې دومره مرسته راسره وکړه. که چېرته کومه بده پیښه وشوه نو ته فیلر ته ورشه، سمه ده؟ زه باید له دې ځایه ووزم، سمه ده؟ پوه شوې ژجانې؟ پوه شوم. مه ژاړه، څوک باید تا د ژړا په حالت کې ونه وینې، پوه شوې؟ زه پوله دلمدار غواړي چې په خپله ته وویني. پوله دلمدار یې ولې غواړي؟ که ماما تی راغلی وای څومره به ښه وای. ته خو یوازې په رمز باندې پوهېږې، له یوه طرفه دښمني او له بل طرفه ګټه. ډېر ساړه مې کېږي په خدای. جواره هغه زما کور ته یې خو راته راوړه، که نه زما ډېر ساړه کېږي. ښه نو هغه ولې غواړي چې ما سره وویني؟ ما ته یې څه نه دي ویلي. ګوره، که د اسکندر په اړه وي نو ما پکې مه ګډوئ، هیله کوم زه پکې کار نه لرم. زه ځه، هېڅوک هم زما اوستا نظر نه پوښتي. که مو ولیدل چې فشار لوړ دی که نه، بیا به یو کار وکړه چې زموږ او ستاسو په ګټه تمام شي. هلته اوس چېرته ځې ماما؟ والا زما خو ډېر ساړه وشول جوهره. ماما ته لا همداسې له وریځو نه وروسته باران وي، ځکه دې ساړه وشوه. داسې مه وایه جوهر جانه، تا غواړې چې ووایې د پولاد فشار اتلسو ته رسېدلی که نه بیلو ته؟ همداسې ده، بیا اتلسو نه پورته شوی. ښه نو اوس خو به د اسکندر فشار 55 ته رسېدلی وي، دا به نو څنګه کېږي ځواني مرګه؟ زه ځه، زه او ته به په کومه ورځ د هغوی په درد وخوړل شو. کوم کار به وکړو چې فشار یې راکښته کړو؟ مهربانی دې وکړي، را دې شي او پیاله چای به ورکړو. که ماما تی مو سره راشي که نه ماما، نو زه به یې په دا کاکاره ولم، باور وکړه. د ماما تی کاکاره خو اندوانه نه ده چې نښه ورته ونیسې. وی بیلو دلیدنې وخت برابر کړی رئیسه، خو زه ځا ویلي چې دغه کور ته باید ورشي. موټر ته تیار کړي، زه ورسم. رئیسه زه هم در سره ځم. ته او قازم همدلته جزایی امامتی. رئیسه هغه څوک دی چې ته لیدنې ته ورځې؟ ستا له لاسه اوس باید زه شیطان ته ملاړ شم. په هون کې ځان سلیزی ته نږدې کوي. اوه یو نندارچی دی ننه په میدان کې، زما خدایه منډی دی منډی. خو نه پوهېږم چې پولیس به هغه ونیسي او که نه. اوس څه وایې؟ زه خو یم دا ښه د حل لاره ده، همداسې نه ده؟ اوف، نندارچی په توپ ولګېدو، هرومرو به ټپي شوی وي.
هو دوی شپگی دی تو با هنه دیر خکل شد Red Bull gave him wings, all right. از همه شما سپاسگزاری میکنم اطفال که در یفته معرفی شد برشان تکیت ایثار خریدیم اطفال دیگی استن که منتظر به کمک شما بس ازده سزده با تماس شوید زندگی یک طفل را نجات دهید هغا تاتو بیچه هر سیز مگدی پاک خاوره زمگد پیجندنی نخدا زد دی خاوری رتلون کیم زهدمن دکتر کیگم زهدمن پراتلون که انجنر کیگم زه پاینده که خبریالا کیگم زه دال کیگم دیو امن راتلون کی لپاره تا پاتشا ترسو افغانستان تل پاتشی دا خوبونه پریدا سندیا لواده نورستا دا چا دا خامند هیلی خپلیگی کچری زما خواد زما هیلی خپلی او من لینو زخوی او هیلی لارم چاو نه کمیر من کوتا راولم او ټول کور نه سنبال کی آیا د سیندیا د هیله پورا کوم کې سورج با د خزی غلا او که د جوان ریختینه ملګری وګڼل شي د مینې دیوا لشان به تر پنج شنبه د شپې او بجې او دیش دقیقې لال مار څخه پیشکش کننده این برنامه انرژی پارتی دا کسان لدی زینوی سی پوش وی یوازی کورتی که وچ وی ولی د سکندر کبیر د تیخت لپاره غواړي چې ګډوډی را منسته کی باید ګډوډی را منسته نشی کنان سکندر باو تختی اکا مونگ دوی طول دی سانگونه لری کو کنه نو ها غواق ببین نزبی را منسته شی مدیر صاحب دوی دیر وخیار خلق دی هیچ چای با مونه که باورو کی تاسو بیخی داده واسی و تاس یو بل سره خبرې وکړئ سمه ده جوار به په ما باندې پام وکړي په دې ګرمۍ کې بله پوش څه کوې خیرت دی ګرمۍ ده ستاسې لپاره به ښایي وړی او په سرلی وي خو د دې کال ژمی هېڅ خلاصېږي نه باور وکړه هېڅ نه خلاصېږي خلاص بشی پسرلی براشی جمعی بخلاص شی خواهی کلا چه جمعی راشی اقا وقت زده پسرلی بوی حس کم زیزا مال اسکندر سرم خمخ کم در زندان مدیرم پا خدمت که دیده یا سرانوالم ور سر ور سو گوره ما تا سوائه دولتم ستاتر امر لنده ده نوالی بیا ما تا را غره اسکندر لزندان نروزی ما سره خبری نکوی نه با تا و نه هم سکندر کم کار کوی زنور لدی غچه خیستو سمانه ایم خیرات ده دست خوب نوی چه تا کازم و ماتی بخفل لاس و جلی گوره سیسا
اسکندر ماماتی په مخدره تو ګروګ دی اوس خو ته د عبدالحی حال ویني کوم کار چې تونجای سره وشو زنور سرم نکیږي ایرانی هم وواشه نور آغای هم وواشه بهروز یې وواشه د حکمت میرمنه یې وواشه له هغه خوارکۍ جلۍ یې هم وسوسوله که هغه ما سره د ناستې په ځای د غچ اخیستلو فکر وکړي نو په دې پوه شه چې نه به پسرلی وي او نه به هم د پسرلی خیالونه تا منده به سر ترخ پوه ژمی کړو ته چې هر کار کوې ویکه چا دې مخه نه ده نیولی ګوره زسه زه دلته بخنې لپاره نه یم راغلی ما له اسکندر سره ژمنه کړې وه او د خپل انسانیت د ادا کولو لپاره راغله زه نه له تا نه ویره لرم او نه هم د هغه اسکندر نه زه کولی شم چې تاسو دواړه په یوه شیبه کې له منځه یوسه خو نور ستړی یم دا کار نه کوم خو که ستونزه لري نو رادې شي زکه څنګه دلته د استخباراتو رئیس پخپله راغلی و انسال دی نه الپر راغلی و زموږ کسان یې ټول په بیلو بیلو کوټو کې واچول خو هیڅ امکان نه لري چې موږ کومه بې نظمي جوړه کړو سر کنه تا ته مې ویلي وو چې ما له دې ځایه وباسه پوه شوې کله دې لارې نشي کولی نو له هزار باشي سره خبرې وکړه خو ما له دې ځایه بتختبه فیلر څه وویل اسکندر دې داسې کارنو په فکر کوو چې ته مې ورنه کېدله لور جانې پلاره فیلر اوس د اسکندر سره مرسته کوي او که نه ورې ښکاره نه وایي ویلې چې ستا له امله بهر مور یو کار وکړمه لورې هغه له هغه ځایه تختوي او که یې رسمن خلاصوي د تختې مختې فکر د اسکندر غوندې خلک کوي لورې د فیلر غوندې خلک نه